خبره مې دا کوله د علم قدر. یو مولا وی چې زه ایران ته لاړم او ایران کې ملګرو راته ووی چې دا پوری کوم جماعت چې دی دا د امام رازي رحمه الله تعالی عنه دی. وی موږ هغه جماعت ته چې څنګه دنګ شو نو زه ډېر فاصلې منې لاړم. نو هغه جماعت منبر رانغی، یعنې دومره هغه جماعت چې و هغه اوږد و او غټ و، یو تاریخي جماعت دی. نو خبره مې دې پورې کوله چې دومره غټ جماعت و. یو ورځ داسې چلو شو چې جمعې مونځ دی او ټول مقتدیان راغل دي او دې سره د وخت کوم باچا چې دی هغه هم تشریف راوړ دی، ناست دی په اول صف کې. نو خلک دې طرف ته کوم د امام دروازه چې هغې ته بار بار ګوري چې آیا اوسه پورې امام رازي صاحب ولې رانغی، اخر داسې څه وجه ده. نو بادشاه یو کس ولیږه، خپل نوکر یې ولیږه چې ته لاړ شه تپوس وکړه چې اخر امام صاحب ولې نه راځي، د جمعې خطبې لا ولې نه راځي. ویده چې خپل نوکر ولیږه نو امام رازي صاحب مخې نه دا خبره وکړله چې بادشاه ته ووایه چې ته چې په کومې ټانګې کې راغلې هغه ټانګه ما پسې ولیږه او په خپله ما پسې راشه، زه به بیا جومات ته راشم، دا زما شرط دی. وی نوکران داسې رپېدله او ډېر مشکل سره دا خبره وکړله بادشاه ته چې امام رازي صاحب زما دا شرط دی، زه به هغې پورې جمعې مونځ ته نه راځم څو پورې چې ته زما خواته نه راغلی او خپله ټانګه دې نه راویستې چې کومې ټانګې کې ته راغلی. نو بادشاهګان خو هغه وخت کې بادشاهګانو نو هغه دقسې لاړ او کله چې د امام رازي صاحب خواته ورسېد نو امام رازي صاحب ورته ووی چې اوس دا ټانګه ځان پسې وتړه، یعنې مخکې نه ونیسه او شاته به زه ټانګې کې ناست یم او ته ما جومات ته پورې بوځه، دا زما شرط. نو یو نوکر مخې ته شو، بل نوکر مخې ته شو چې آیا بادشاه تاسو لر شئ، مونږ به دا راکاږو. هغې نه حکم نن ماته دی، د امام صاحب حکم نن ماته دی، نن به دا ټانګه زه راکاږم او جومات ته پورې به زه بوځم. وي دا خلک ګوري او دې بادشاه دا ټانګه اغستې ده راکاږي او امام رازي صاحب شاته پکې ناست دی. وي جومات ته راویست او امام رازي صاحب جمعې مونځ پړاو کړو. جمعې مونځ نه بعد دا بادشاه چې وي دی اول صف نمازي و، لکه اول صف کې به دی اول صف کې به دی کېناسته مونځ به یې کاو او ډېر نیک سړی و. نو ده ورته وي چې ای امام صاحب نن تا ولې داسې امتحان کې زه واچولم، زه خو ستا هر حکم ته لبیک ویم. وي امام رازي صاحب وي چې نن را سره ټایم نشته، سبا به انشاءالله تعالی ماسپښین له د دې جواب تعالی زه راکوم. وي بادشاه لاړ او امام صاحب هم لاړ، ما ډک دی دنیا ورته ناسته ده. چا د احادیثونو کتاب راوړ دی، چا د فلسفې راوړ دی، چا د منطق راوړ دی او چا قرآن راوړ دی، څوک تفسیر زده کول غواړي، مختلف، چا فقه، چا ادب، چا اصول فقه، او دا جماعت داسې ډک دی ټول. وي دا بادشاه چې راغی او دی لاړ د امام صاحب خدمت کې کېناست، امام رازي صاحب خدمت کې. نو د دا ټایم خیال و چې سار به تعالی د دې خبرې زه جواب راکوم. نو دی امام صاحب لاس سره اشاره وکړله چې ای بادشاه دا ستا دی سوال جواب دی، دې خلکو ته ګوره. دې نه مخکې دومره خلک تا کتلي وو؟ وي نه. وي ځکه په ارد ګرد محلو کې دې کې شور جوړ شوی دی چې هغه وخت باچا چې کوم و هغه ټانګه راښکل ده او امام صاحب شاته ناست، یعنې علم دومره قدر و. امام رازي صاحب د باچا ته ووی چې دا ستا د سوال جواب دی، دومره خلک چې ناست دي، دې نه مخکې دومره خلک تا کتلي وو. بادشاه صاحب وخندل، وي نه. وي پرون چې تا کوم ټانګه راویستې ده، یعنې تا ځان پسې راښکل ده او شاته دې زه کېنول یم، نو دا خلک ټول اوس ځکه علم حاصلي چې دوی د علم دومره قدر دی، د علم دومره فضیلت دی چې یو بادشاه هغه ټانګه ځان پسې راکاږي، د کوم وخت بادشاه دی او یو مولا ور سره شاته ناست.
نو ځکه دا خلک دومره راغلي دي علم حاصلوي چې سال لپاره به زمونږ دومره ښه دی. نو زمونږ استاد وی چې عالم له الله تعالی ډېره انتهایي غټه اتھارټي ورکړ، ډېر قوت یې والله ورکړ دی چې عالم امام څو پورې الله اکبر نه وي نو مجال دی که شاته بریګیډیر فوجي څوک چې ولاړي هغه نیت نشي تړلی. څو پورې چې عالم وي امام وي الله اکبر نو ټول مقتدیان خپل لاسونه غوږونو له یوسي. دا د عالم فضیلت دی او د عالم قدر دی.